तमाम मुसलमानों पर जिहाद फर्ज हो चुका है। आज अगर अकाबिर के मनहज पे चलना है, अकाबिर की माननी है, तो निकालें अपनी औलादों को, निकालें, आए, चलते हैं सारे मिलके इंशाल्लाह काम शुरू करते हैं। हम तो निकले पड़े भाई, आप भी आ जाएं, देखते हैं कौन कितना पानी में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जंग व फसाद व बदअमनी नन तमु गुरुम दद्दी चढ़ता दद्दी बैकग्राउंड था यो कार दे यो वर्क थे पकार दे गरम खबर शु का गवाड़ुम च जंग और दी बदअमनी न मुज़ुम अमनियत के ज़िंदगी वकुम प अमन के ज़िंदगी वकुम मु पकार दे दी रूट दी जड़ दी असल कुम रीजंस थी हागबानी जरूर न पोई कुम द हाग ख़त्मी दो कोशिश वकुम ज़का लोगों ने बैकग्राउंड तलाशम तस्ता दौरा वयम दी जंग और दी बदअमनी के पाकिस्तान पर मुल्क के दा चौकालो नमु गुरुम दी टोल न ज़्याद टारगेट हागा अगर चटोल पाकिस्तान दी टारगेट शवे दे अगरचे हर कौम दी टारगेट शवे दे अगरचे हर जबान वाला दी टारगेट शवे दी अगरचे हर मसलक दी टारगेट शवे दे लेकिन टोलना ज़्याद कुम मजहब चागा टारगेट शवे गशिया दी और टोलना ज़्याद कौम दी बदअमनी टारगेट शवे दे और गवा जिना कसान कत्ल शवे दी आगा पख्तून कौम दे खुर को पकार दे सोच वकुम वो पख्ता नहीं हूँ दखपलो विनो हिफाजत पकार दे वकुम पकार दे वो बलता पारा मु द अमन लियार को लाउकू न द बदअमनी लियार को लाउकू दी बैकग्राउंड तक मु लाडशुम मुझसे काल पहला वली दो अफगानिस्तान के द अमेरिका और द रूस जंग वो अमेरिका दमू नाम नहाद जिहादियान डेर आसानी से इस्तेमाल को असलहा बोर्त अमेरिका वर कवल ट्रेनिंग बोर्त अमेरिका वर कवल हर यू कार बोर्त अमेरिका कवल सिर्फ जंगीदू बदा और द दूरा गाफिल हूँ तो दो द अमेरिका जंग खपल जंग वगाड़ल जो विलस द खुदमू जंग दे दो तपाता ना तो मसलन कयो कास गाड़ा चलाई नो ड्राइवर पर किदे शिदा सोच के चेहरा जल्द गाड़ा चलम गत मालूम है पेट्रोल के चाचा वाली थी ना दगयो कारकर्दगी दे दगयो वर्क थे दगयो कार दे तो हिच कलम दागा नादिदा नशली दे तो का बगैर दे पेट्रोल गाड़े भी तहार चुरा खरगो ड्राइविंग जावी तो गाड़ी चलावे शे नशे चला वाले बस मजबूर ये तो चौकवी तो के पेट्रोल दरता वाची और चाहे तो पेट्रोल चवली चार था गाड़ा बार कड़े भी चाहता ना गाड़ा लास के देर कड़े भी दरअसल दमग कार दे जान तगाजी माविया न जान तगाट मुजाहिद भी है द अमेरिकी जंग को द अमेरिकी जंग के दमु पख्तने इस्तेमाल शू बिलखुसूस पख्तना अमेरिकी द पर वो जंग दूं लेकिन जानो त जो गजियान हुइलू बिया कला खबर उल्टा शा दो अमेरिकी से कला पर जंगी दोशू हागद बाद मुख्तलिफ दिनों के मुख्तलिफ इलाकों के द जहाद फतवे शुश वाले जवियों से पका दे द रीजंस खल को त मालूम शी पका दे द रीजंस माने मु सोच वकुम कुम खालती गोवा जना द मुद पख्तून विना ताला शवी ने कुम खालती गोवा जना द माद पाकिस्तानी विना ताला शवी ने कुम खालती तो गोवा जना द मु अमन बर्बाद शवे दे बदमनी के रगलियों जनवियन से सिर्फ हमदारी ना कुम कासान व जना बदमनी रगली रे हो की यो किरदार दाम दे सदीवाने खबर है न की पका दे वशी मसलन से तासु तवयम द अहल सुन्नत द देवबंद जो घाट मुफ्ती हो दगो मुफ्तियानो वजना गोरे दगो मुफ्तियानो वजना द मु बदमनी सरा मखामखयुम दगो मुफ्तियान व जनान हर यू पख्तून विना तालेगी दगो मुफ्तियान व जनान पख्तून और बिलखुसूस पख्तून व बिलउमूम टोल पाकिस्तानी गफ अमन के नदी दा पख्तून दा कास दा मुफ्ती अगर जो पखपला पख्तून हम वो मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामज़ई नमीदो दा पसवात नदी ताल्लुक लो लेकिन पाती की दो पर कराची के जामे फारूकिया के सबक भी लो दागज न किनी दागज के फतवा विर की गोरे फतवा दे दिवा गोरा हमदे से कासान से कला मौजूद जो फतवे पर कवलो की बिया द मुश्किल द जोड़ शी तो टोल पाकिस्तान अमनियत त बर्बाद शी द फतवा न दमा पर लास के इंशाल्लाह जब स्क्रीन पर तास तो खैम सिद्दीकी दाकास सवियाई दवी जो टोलो मुसलमानों बने जिहाद फर्ज दे तमाम मुसलमानों पे जिहाद फर्ज है चा सारे जिहाद फर्ज हूँ चा से बेगा और असलहा वेर कवाला चा से बेगा दो ट्रेनिंग वेर कवाल चा बेगा पर दा इस्तेमाल को खपल जंग की उस गो सारा जिहाद फर्ज शुरू उस टोल मुसलमान पर कार दे पासी अगो जिहाद वकी चूंकि मौजूदा सूरत हाल अफगानिस्तान दा फलाने शवे दे द्वयम शिक तरह चूँ द्वयम चीज जो मुसलमान चाहे इसका ताल्लुक किसी भी मुल्क से हो गोरे द पाकिस्तान द अमन बर्बादी दो दा कोशिश शवे दे जो मुसलमान चाहे उसका ताल्लुक किसी भी मुल्क से हो और किसी भी सरकारी या गैर सरकारी इदारे से वाबस्ता हो ब्याह तो यही वो अगर इस सलीबी जंग में अफ़गानिस्तान के मुसलमानों या इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान के इस्लामी हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगा वो मुसलमान नहीं रहेगा वाले मुसलमान न पैदा
چونکه امریکا د لپاره استعمالي مراد انده وکا خورونه بیگا پوری زدا تا ټول جهادیان امریکا د لپاره استعمالي دو روس په خلاف ته جنگي دي تا هر یو شی امریکا نه راخستو تا خوراک چکاک امریکا نه تا ډالر امریکا نه تا اسلحه امریکا نه تخپل بیا مسلمان پاتې شوی نه پاتې شو ګوره دا بالکل واضح خبرې دي دا داسې نه چې زه دې اوس دلایل راوړم د هر یو کس ته پاتې نه چې مونږ پښتانه استعمال شوي یم مونږ پښتانه د اوس هم استعمالي کوم نه د پکار سے استعمال شدہ کے بیا تو اللہ تعالیٰ کے احکام کے خلاف کوئی بھی مسلمان حکمران اگر حکم دے وہ اپنے ماتحت لوگوں کو اسلامی حکومت کے ختم کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہے تو ماتحت لوگوں کے لیے اس طرح کے غیر شرعی احکام ماننا جائز نہیں ہے بلکہ ان احکام کی خلاف ورزی ضروری ہے واہ واہ دبیا تاریخ اسلام کے ٹول وگورا صرف نن والا خبریں میں نے ویلے تدغا کے ویلاڑے گئے یعنی زداویوں صرف اصل نور ایچ دام ماتا صرف امدا و گورا چمدی افغانستان کے امدا کسانوں افغانستان میں برادر اسلامی ملک تھے ہمدا کسانوں دو امریکہ دا پارا استعمال شو بیا ہمدا کسان دی بیا جو جہاد نعرے والا گولے چالا خود امدی امریکہ سر اس جہاد کو گورے دیزی کے باقاعدہ دا پاکستان گورنمنٹ پر خلاف دا پاکستان خالق بغاوت بنے ابھار کی چو دو پکار دے بغاوت وہ کی بیا دی دا بعد چلو رام شک ہم وہ گورا آغاز کی چوئی یہ اسلامی ممالک کے جتنے حکمران اس صلیبی جنگ میں امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں وہ اپنی زمین وسائل اور معلومات ان کو فراہم کر رہے ہیں وہ مسلمانوں پر حکمرانی کے حق سے محروم ہو چکے ہیں یعنی اصل نامہ ندی خصی کو باقاعدہ پاکستان طرف سے اشارہ دی تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ ان حکمرانوں کو اقتدار سے محروم کریں چاہے اس کے لیے جو بھی طریقہ استعمال کیا جائے گورے جو بھی کومہ طریقہ بھی سے استعمال آویشی کما طریقہ یعنی ظلم وکا بم انفجار وکا دھماکے وکا خودکش حملے وکا ہر یو ظلم وکا مراد خدا دی دا نظام الدین شامزی غنے کسانو وجنا نندما وتوینا تعالی شوی دے او تعالی کی دا مختم نے تعالی کی اللہ گواہ دے خدا ته پاتا دے نور بچورا د مظلوم خلق وینا تعالی کی اور پس چیز افغانستان کے مسلمان مجاہدین کے ساتھ جانی و مالی و ہر قسم کے ممکن مسلمانوں پر ممکن مدد مسلمانوں پر فرض ہے لہٰذا جو مسلمان وہاں جا کر ان کے شانہ بشانہ لڑ سکتے ہیں وہ وہاں جا کر شرکت کریں اور جو مسلمان مالی تعاون کر سکتے ہیں وہ مالی تعاون فرمائیں مالی تعاون اور کا چونکہ دیش و صحیح دے کنشید پیسے ورتا ہے کو چندے بنے یعنی اگرچہ جو نور ہم ان کا سورس آف انکم کو وہ آگا وہ لیکن چندہ ہم تو تارخلا څوره داسې دکانداران دي څوره داسې تاجران دي څوره داسې خلک دي چې هغو صرف اور صرف خلوص دین وجې نه چونکې هغو ځانو ته مسلمان ویلو دو ته چاندې ورکړي دي او د دو په چاندو باندې د مسلمان وینه تعالی شوي دي د دو په چاندو باندې د مسلمانانو امن برباد شوی دی نو زه دا ویم چې ګوره داسې کې چاندو والا خبر شوی دا ملایان وایي مشکل دی ملایان چلیږي څنګه به چلیږي مفتیان په چاندو د چلیږي لہٰذا خو کوشش کی چې تنوی والیا رو بس چاندې جمع کی زداویم او پختنو او د الله بندگانو او هغه کسانو چې ځان ته پښتنو یو غیرتمند پښتنو یو د الله بندگانو تعلیمونه حاصل کو اقتصاد خپل برابر کو صرف اور صرف استعمال کو دو والله الله قسم د تخرم استعمال کو دو د نور خلکو د جنگوي جیبونه د نور خلکو ډاکیږي اور ډالر د نور خلکو په جیب وتاڅي صرف د غریب زوی چې کوم د هغه د استعمالي کوم کاس څه غریبي غته د مذهب جذباور کی اور جہاد کی دے استعمال کی بیگا پوری چکم کسانوں پر خلاف دو جنگی دو دا امریکی دو سا جہاد کو ننا مگو سر اچنے صورتی متا 40 ارب ملین ڈالر متاراکا دیدو پارا دو غریب زوی تا دا جہاد جذباور کڑیا چا غالر چی وجنگی کی قتل شی چتا نن بیا کینے پر ٹیبل کے ہنگو امریکنیانو سارا اور توی چیار متا خوب ماہانا 40 ارب ملین ڈالر $2 متاراکو بیا گدگری کیا ہے دا گدگری نا دی دا پتا چوی ہے دا ګوره دا هر څه وي زه دې کې طنز نه کوم زه د زړه یو درد بیانوم دا ما د زړه یو درد دی تاسو ته والله طنز نه کوم والله طنز نه کوم زه دې باندې نه یم خوشحال څه مثلا دا کسان دو امریکې ته لاس ونیستو بھیک د غواړي ورنه ګداګري ده کوي لہذا زه خوشحال شم نه بېشکه اهل سنت دي لیکن زه دا زړه درد دی زه خو ته مسلمان یم زه خپل مسلمان ورور ګڼم زه یم دا ډېر غلط کېږي چې یو مسلمان چې غا بل ته لاس نسی بل کافر ته لاس نسی ورنه پیسې اخلي او غم هغه مسلمان چې خو څو کالونه جنگونه کړي دي اور نور خلک د جهاد په جذبه باندې استعمال کړي دي
دې لپاره چې څوک د امریکایانو سره جهاد کوي د اسلام دشمنان دي نن چین موږ امریکایانو سره غو کوم کسان گرفتار کړي غاور ته رها کی غو ایربیس هم کو ته په حواله کې ورکول ته راضي شي هر یو کار کوم شرایط دی غاور ته بس مت $40 مليون راکو یا 40 ارب مليون راکو دا یعنی دا عزت تاسو ته بیا ویم چې بیګا پر تاسو کړو دا جهاد زوین چې بیګا پر تاسو کولو ته جهاد نه مې ورکم یعنی طنز نه پرېږدو اصل شیا سنی طنز نه پرېږدو یو بل ته تانه او تهمتونه غا پرېږدو خپل خو خدای ته عقل در کړی دی د عقل نه کار واخلو بیا هم درته ویم څورم پښتنه یو څورم هغه کسان چې غو اولاد شته دي صاحب اولاد دي غونه د ما گزارش دي خپل اولاد باندې تعلیم وکړو دغه اقتصاد برابر کو خو د هغه ته نوکاریان ولټو دا کارونه پرېږدو یقین وکړه چې استعمال بدو او کله جهاد وی غږ کې بیا بالکل واضح کیږي چې دا د جهاد ټایم ته پکاره د چې دغه انسان څخه هغه جهاد ته حاضر کی لیکن دا اوس څه کېږي والله دا خود جهاد خبره نشته دي کې خټوله د ډالرو خبرې دي کته سو کې چوک د څه کسانوي چې غوي څه نه د ډالرو خبرې نه د خالصتا جهاد دی یو راشي ما سم مخ کینی ماته ثابت کی چې د خالصتا جهاد دی دا نو خالصتا جهاد څورا کسان هم ورکه استعمال شو صرف د جهاد په جذبه باندې استعمال شو دا که خالصتا جهاد چا ستا بیګا پر جهاد کول نن به تاغه نه غداګری نه کوله ویل پیغمبر علی السلام چا سا جهاد کړی دی بیغو ته ویلو چې مت مهانه دوره پیسې م راکو بس مو دا خبره د تاسو مانو دا خبره د تاسو مانو دا د تاسو مانو خو سر مت پیسې راکو درهم را راکو ویلی دی پیغمبر نه پیغمبر نه دی ویلی پیغمبر حنین جنگ وشو څورا بیت المال پیغمبر سره وو غیم غوته ورکو چې کوم تازه مسلمان شو بیګا پورې چا سره جنگي دو پیغمبر وای تو اخلا ابو سفیان سلو خونه د تاوی فلانه صفوان بن امیہ د سل د تاوی او فلانه ټول بیت المال په غو باندې تقسیم کو دا اسلام دی اسلام دا نه دی چې ته بیګا پر ورسره جنگي نن ورته لاس ونسي نه اسلام حاکمیت غواړي اسلام مقتدر دی بل محتاج وي اسلام ته بل وہ محتاج بھی مسلمان ہوتا نہ کہ مسلمان محتاج شي کوم ځکه مسلمان محتاج وي غځ کې بیا د مسلمانانو نه پالیسی چلیږي نه غځ کې مسلمانانو ولا کوم اهداف ته هغه ته رسیدي شي نه د جهاد خبر اور کې کېدای شي